په دې وروستیو کې د افغانستان، پاکستان او ازبکستان د اوسپنې پټلۍ ادارو د مسؤلینو ترمنځ د ګډې ناستې په نتیجه کې د ترانس افغان اوسپنې پټلۍ پروژې د چارو د مخته وړلو لپاره په تاشکند کې یو ګډ دفتر پرانیستل شو. نږدې راتلونکي کې به په کابل او اسلام آباد کې هم د دغې پروژې دفترونه پرانیستل شي. دغه پروژه 180 کیلومتره اوږدوالی او شاوخوا 4.8 میلیارد ډالر پانګونې ته اړتیا لري. ریل پټلۍ به د ازبکستان له ترمز ښار څخه پیل او د بلخ، سمنګان، بغلان، پروان، کابل، لوګر او ننګرهار ولایتونو له طریقه تر پېښوره وغځېږي. د افغانستان له لارې ازبکستان او نورو منځني آسیا هېوادونو څخه سوداګریزې توکي پېښور ته ورسېږي او له هغې وروسته به د کراچۍ، ګوادر او قاسم بندرونو ته انتقال شي. د افغانستان اسلامي امارت د ریل پټلۍ اداره په پام کلری ترڅو ترانس افغان خطلیکا د ایران د ریل پټلۍ شبکې یو بندر عباس سره هم وصل کړي. پروژه کې 3 تمځایونه، 3 لوی تونلونه، 3 غټ پلونه، 115 کیلومتره د برق لاین، 190 کیلومتره د اړیکو لاین او یو شمېر نورې برخې شاملې دي. ترانس افغان ریل پټلۍ پروژه به په 5 کلونو کې بشپړ شي او د سیمه ییز اتصال او اقتصادي ودې لپاره تر ټولو ستر نوښت ګڼل کیږي. دغه پروژه د افغانستان، پاکستان، منځنی آسیا او سویلی آسیا په اتصال او اقتصادي ودې کې مهم رول لوبولی شي.